د ډاکټر نجیب الله پلویانو څرک نشته. د لوی جرګې تالار د ګلبدین حکمتیار کسان لخوا بند شوی دی. سلام، وخت مو بخیر. که غواړئ په دې باب پوره او کره معلومات ترلاسه کړئ ویډیو تر پایه وګورئ. ټاکل شوې وه چې نن ورځ به د لوی جرګې په خیمه کې د افغانستان د پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله 24م تلین غونډه وشي، خو نن سهار وختي د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي کسان د لوی جرګې تالار مخې ته راټول شوي دي. د ګلبدین حکمتیار کسان وایي چې دوی به اجازه ورنه کړي چې د لوی جرګې په تالار کې د ډاکټر نجیب الله تلین غونډه جوړه شي. یاد کسان د شنو بیرغونو سره د تالار پر وړاندې ولاړ دي او د ډاکټر نجیب الله ضد شعارونه ورکوي. له سیمې د روحي خبریال وایي چې تر اوسه د ډاکټر نجیب الله ملاتړي نه ښکاري او د ناستې لپاره هم کوم تیاری نه تر سترګو کیږي. تېره شنبه د ډاکټر نجیب الله پلویانو ګواښ کړی و چې نن ورځ به د ډاکټر نجیب الله د 24م تلین غونډه د لوی جرګې په خیمه کې جوړوي. تېره ورځ ولسي جرګه کې هم د وکیلانو ترمنځ لفظي شخړې شوې. یو شمېر وکیلانو د ډاکټر نجیب الله تلین غونډې سره مخالفت ښودلو او یو شمېر نورو بیا غونډې او ناستې جوړول د هیواد د اساسي قانون اړوند د هر افغان حق بللو. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. هر چېرې چې یاست ستاسې بریا زموږ دعا.